خپه کې تلې ازغې خلک په رضا وباسي په خپه کې تلې ازغې خلک په رضا وباسي جانان دې نر شي او د خپل زړه نه دماغ وباسي مننه په خپه کې تلې ازغې خلک په رضا وباسي جانان دې نر شي او د خپل زړه نه دماغ وباسي او خپل انغري ساتي نخترې او چنارونه وهي خپل انغري ساتي نخترې او چنارونه وهي غرض نور څه دی خو بیخ د پښتونخوا وباسي مننه خپل انغري ساتي نخترې او چنارونه وهي غرض نور څه دی خو بیخ د پښتونخوا وباسي او پیزار شیشو کې او کتاب په فوټباتونو خرڅوي پیزار شیشو کې او کتاب په فوټباتونو خرڅوي دا خلک څه کوي د خپل کور نه رڼا وباسي مننه پیزار شیشو کې او کتاب په فوټباتونو خرڅوي دا خلک څه کوي د خپل کور نه رڼا وباسي او ما به هم هغه شانتې خپل وروڼه کوی ته غورځوي ما به هم هغه شانتې خپل وروڼه کوی ته غورځوي پلار مې په مینه کې زما برخه سیوا وباسي د هجران په سختو شپو کې مې ګزران دی د هجران په سختو شپو کې مې ګزران دی تنهایي د زه روان یم بیابان دی د هجران په سختو شپو کې مې ګزران دی تنهایي د زه روان یم بیابان دی او دا دروغ دی تا ته چا ویل چې زیان دی لیونیه محبت کامل ایمان دی دا دروغ دی تا ته چا ویل چې زیان دی لیونیه محبت کامل ایمان دی صاحب د خوب تعبیر وسوي صاحب د خوب تعبیر وسوي زه زخمیم او مالګین باران دی صاحب د خوب تعبیر وسوي زه زخمیم او مالګین باران دی ستا خیالي انځور مساس کړو ورته ناس یم ستا خیالي انځور مساس کړو ورته ناس یم عجب عکس دی مصور ورته حیران دی ستا خیالي انځور مساس کړو ورته ناس یم عجب عکس دی مصور ورته حیران دی او د کوثر اوبه بس کومه که خدای وکړي د شرابو نه مې تل ساتلی ځان دی مننه د کوثر اوبه بس کومه که خدای وکړي د شرابو نه مې تل ساتلی ځان دی او د بهرام حسن بانو کیسه چې اورم هو به هو زما د ژوند دغه داستان دی د بهرام حسن بانو کیسه چې اورم هو به هو زما د ژوند دغه داستان دی او حال احوال به درته څه وایم لالیا حال احوال به درته څه وایم لالیا شاعري ده مزدوري ده ژوند روان دی مننه حال احوال به درته څه وایم لالیا شاعري ده مزدوري ده او ژوند روان دی زړه په دغه بهانو ساتم بېتابه زړه په دغه بهانو ساتم بېتابه دا دې راغی اوس به راشي را روان دی